السلام علیکم جمشید بھائی، پس 17 جنوری میں دا وڑی ہو دو خرگوشان ہو دائی میش پس دا بچی ہو کو دا ویڈیو ہو رائی نو دا نر وقت پہچان خویا نکی گی او ات دی دا خیر سرا او ماشاء اللہ خبر آبر دی بستاس تے باقی اندازہ لگی او دائی مور دا نو انشاءاللہ بس مخ کی گورو ہو دا کی جوڑو ما اغم تا سو بو گو رائی پخپل لگیا مرتا او دای دا پنجره پر مې لرګیو زه کړی دي اوس لګیم په خپل ورک ان شاء الله چې دا مو کوم شي دا بیا ویډیو درلې کوم درته او خیال مې چې نور مره برابر کوم دا لرګی مره خو مضبوط برابر کړی دي په دعا کوم چې خدای مو کامیاب کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.